شروع کوم په نامه د هغې لا یزال شینشاه د چا په یو کون کې چې د کل کائنات د کیدو اختیار دی. ګرانو کتونکو یو داسې شخصیت را سره ولاړ دی، یقینا که زه د هغې په شخصیت باندې خبره کوم نو هغه باتې فضول وي. هر کور، هر خور، هر رور د هغې اواز هم اورېدلې، د هغې کردار هم لیدلی، د هغې ډرامې هم کتلي دي. زه به د هغې په ژوند باندې د هغې نه مختصر غوندې تپوسونه کوم، هغه به ستاسو وړاندې ږدم. شاید ما اول خو ستاسو شکریا د وخت راکولو، یقینا چې ډېر مصروف وخت دی. دا راته ووایه، تعلق هم کوم ځای سره دی، ابتدایي تعلیم هم کوم ځای حاصل کړی دی او څومره هم حاصل کړی دی؟ ډېره زیاته مننه جی، ډېره مهرباني. زما خو زه صوابۍ سره تعلق لرم، چونکې زما دوه کلي دي، سرګنۍ مې د سوات ته، زما هزبنډ د سوات سره تعلق لري او زه د صوابۍ سره تعلق لرم. نو زه بیسیکلی د صوابۍ یم او د صوابۍ په خاورو کې مې خړپوسي کړي دي. د صوابۍ نه مې ابتدایي تعلیم چې کوم دی، پنځم پورې سبق ما په صوابۍ کې ویلې، ټوپۍ سکول کې مې بیا اتم پورې ویلې دی، بیا هغې نه پس زه راوتیم. نو چې کله ما د ټیلیویژن ته زه رالمه، نو زه په اتم کې وم هغه وخت، بیا هغې نه پس چې کوم دی نو میټرک ما پېښور له ډیګري نه کړی دی، او هغې نه پس چې کوم دی نو بیا ما فرسٹ ایئر او سیکنډ ایئر او تھرډ ایئر او فورتھ بی اے ما د اسلام آباد نه کړی دی. تر دې دوام پسونه ډرامو کې کار کړی دی یاره جی. دیکھی خو که دغه دروغجن کېږم نه، نو تقریبا د سلو نه بره دي تقریبا. څه فرق ګڼئ په تیرو ډرامو کې په اوسنیو ډرامو کې؟ ډېر فرق دی جی. مخکې ډرامه وه، نمایش نه و، اوس نمایش ډېر زیات دی، ډرامه نشته. اوس خلک کمرشلایز دی، کمرشلزم دی، چینل دی زیات دی، خلکو سره ریموټ دی، ټک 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 ټک. کیسه شته خو پلاټ نشته، پلاټ شته خو آرټسټ نشته، آرټسټ شته خو ډایلاګ نشته، ډایلاګ شته خو خواري نشته. مونږ ریهرسل نه کوو، نو ډېر سیزونه دي چې هغه مونږ مس کوو. کم د پاکستان ټلویژن ډرامه وه، کم اوس ډرامه ده، ډېر فرق دی. پښتنه معاشره کې بیا یو پښتنې پیغلې ده، بیا دغه پیل ته راتګ کې څومره مشکلات وي؟ ډېره زیاته ګرانه وه جی. نن تقریبا شپږ دېرش کاله وشو، په هغې کې ډېره زیاته لکه ډېره زیاته فاصله تېر شوه. هغه وخت کې لږ ګرانه خبره وه د خپل کلي نه راتلل. زما چونکې دا جدي خدای بخي هغه په آرمي کې و، او چې هغوی ته کله ما دا خبره وکړه، زما د ماما زوی و، هغه انجینیر و پاکستان ټلویژن کې، محمد اسرار یوسفزی، چې ما هغوی سره خبره وکړه، نو اول خو لږ شانتې په کور کې لږ جګړې مګړې شروع شوې. خو بیا هغې نه پس چې کوم دی نه زما پلار وایي چې ده بس دا نه شي کولی، بس هسې به لاړه شي، د دې هسې خواهش ته و چې دا لړه شي، نو دا چېرته کمرې ته کتی شي واپس په راځي. هغه ته دا پته نه وه چې زما لور به کوم ځای ته رسي. او بهر حال زما دا جدي خدای وبخي، او دا د هغوی تعاون ما سره. خو په پښتنو کې زه وایم چې پښتانه ډېر ښه خلک دی، لکه زما خو ډېر قدر کوي، لکه اوسه پورې زما خو پښتانه ډېر زیات قدر کوي. زه د خپلو پښتنو ډېر زیات شکر ګزار یم چې هغوی مال په هر محاذ باندې ډاډ راکړی دی، او زه په هر محاذ باندې خوښه کړی یم. خو څه خلک داسې شته چې هغې په معاشره کې راوځي لږ شانتې، نو څه لږ ډېرې مسلې وي. خو زه هغه پیغلو ته هم دا خبره کوم چې لږ د خپل خاندان، لږ د خپل کور والا، او لږ د خپل وروڼو، خویندو، خاوند، پلار، د خلکو لږ خیال ساتل دي، خپل خواهشونه پوره کول دي، خو د یو دایرې دننه، یو دایرې دننه. ډېره مننه کوو ملګري، روټۍ ته هم کېناستل تاسو باندې مننه. ګرانو کتونکو، دا اوس شازبه حلیم کوم چې د پښتو د ډرامې یو نوم دی، یو معیاري نوم دی، د هغې خبرې تاسو ته در رسولې. محمود جان مرزا ده نه، اجازت غواړي. د لوی الله په امان.